Dear students, Assalamu alaikum. تاسو به وایئ چې دا ټینسز دي او که ټینشن دي. نن د دا ټینشن د جوړ نه ختمومه. تاسو لما یو غټه ویډیو د ټول سیستم د ټینسز باره کې راوړی ده. صحیح ده؟ په دې کې موږ د ټینس چې کوم ټول سیستم دی هغه به ډیپلی وایو. ټول 12 ټینسز. خو تا ته د 12 ټینسز د کولو حاجت نشته دی. که تاسو لور صحیح طریقې سره زده کړل او غور سره وکتل تا ته به د 58 ټینسز په صحیح طریقې سره اتوماتیکلی یاد شي. نو راځئ زده کوو چې ټینس څه ته وایي. تاسو به نن زده کوئ ټینس په دوه طریقو سره. نو راځئ لومړی سټیپ فالو کوو. ټینس اصل کې په اردو کې وایي که نه زمانې ته. اوس د دې ټینس ډیفینیشن به څنګه وي؟ ټینس از ا فارم اف وربو دیټ شوز ټایم اف ان ایکشن. ټینس اصل کې موږ ته ظاهروي چې یو کار کله شوی دی. پاست کې شوی دی، موجوده وخت کې کیږي یا روان مستقبل کې به کیږي. اوس دا موږ ته ظاهروي څه شي؟ ټینس. نو ټینس څه ته وایي؟ ټینس اصل کې وایي ټایم ته. ټینس یوازې ټایم ته نه وایي، ټینس ورک ته هم وایي. ټینس ورک پلس ټایم از ایکوال ټو ټینس. کار به وي او ټایم به وي. اوس فرض که ټایم وي پاستو، هلکه پاست کې به کار جاري وي یا مکمل شوی وو، نو دا موږ ته څه وښیي؟ دا موږ ته اصل کې ظاهري دا ورک. نو ټینس کې دواړه راځي، ورک پلس ټایم. اوس دا ټایم کم دی، په ټایم کې لومړی راځي که نه پاست، بل دی پریزنټ، بل دی فیوچر. اوس راځئ دې کوو کمپیریزن. د پاست ګوره زه یم که نه چې آی ایټ، بل دی آی ایټ او بل دی آی ول ایټ. ما روټۍ وخوړله، زه روټۍ خورم. آی ول ایټ، زه به روټۍ خورم. نو ګوره دا د پاست خبره ده، لکه کار شوی دی. آی ایټو د موجوده حال خبره ده. آی ول ایټ د مستقبل د روان وخت خبره ده، زه به روټۍ خورم. نو دا اصل کې ټایم دی. اوس دا فرق ورک کم دی. ورک لومړی دی که نه پرفیکټو، کار به یا مکمل شوی وي، کنټینیوس به وي، جاري به وي، یا به مکمل جاري وي، پرفیکټ کنټینیوس به وي، پرفیکټ کنټینیوس به وي. بل به څه وي؟ سمپل. سمپل ته موږ انډیفینټ هم وایو. صحیح ده؟ انډیفینټ. نو کار به یا پرفیکټ وي یا به کنټینیوس وي یا به پرفیکټ کنټینیوس وي یا به سمپل یا انډیفینټ وي. اوس دا کار چې پاست کې کیږي، نو پاست کې هم پرفیکټ کیدی شي، کنټینیوس کیدی شي، پرفیکټ کنټینیوس کیدی شي او سمپل کیدی شي. دغه شانتي پریزنټ کې هم پرفیکټ وي، پریزنټ کې هم کنټینیوس وي، پریزنټ پرفیکټ کنټینیوس هم وي او پریزنټ انډیفینټ هم وي. دغه شانتي فیوچر پرفیکټ هم وي، فیوچر کنټینیوس هم وي، فیوچر پرفیکټ کنټینیوس هم وي او فیوچر انډیفینټ یا سمپل هم وي. نو راځئ وشمارو که نه دا غونډې شو شولې. دا غونډ زمانې غونډ ټینسز څو راځي؟ نو د هر ټینسو څلور قسمونه دي. نو څه شو؟ نو 4 او 4 او 4 12 ټینسز دي. تاسو ته مخې ته پرتې دي که نه 12 ټینسز. که فرض که تا 12 ټینسز صحیح طریقې سره زده کړل، نو انګلیش او سپیکینګ تا ته به هېڅ هم نه ښکاري. اوس ته ټینشن مه اخله چې ته به دا 12 ټینسز یادې، ته په دې کې ته څلور یاد کړه، څلور. نو تا ته به دا اته چې کوم ټینسز دي دا به درته سوپر ایزي وي. که فرض که تا دا څلور ټینسز په صحیح طریقې سره یاد کړل، خو هغه د پاست پرفیکټ کنټینیوس یا پرفیکټ کنټینیوس یا سمپل وي. که تا څلور دي په صحیح طریقې سره زده کړل، نو دا اته ونه به څه وي؟ دا ورته اسان وي. دا خو د ټینس د کولو څه شي لومړنۍ طریقه. سو سټیپ 2 د ټینس د کولو دویمه طریقه څه ده؟ ځان پوهې که نه چې هسې کانسیډر کا په خپل ذهن کې چې ټینس یو سړی دی، دا د یو سړي نوم دی ټینسو. د دې ټینسو درې زامن دي، د یو پاست نوم دی، د بل پریزنټ نوم دی او د بل فیوچر نوم دی. نو دا کوم ټینس دی د دا مشوره وکړله چې پاسته ستا چې کوم زامن وشي بچي وشي، د هغې چې کوم نومونه وي هغه به دا وي، د اصلو نومونه به وي. صحیح ده؟ د یو به انډیفینټ نوم وي، صحیح ده، د یو به انډیفینټ وي، د بل به کنټینیوس وي، د بل به پرفیکټ وي او د بل به پرفیکټ کنټینیوس وي. دا د ټینس د خپل زوی پاست وي. اوس دا ټینس د پریزنټ هم وایي چې که ستا بچي وي د هغې نومونه به هم د لومړي به انډیفینټ وي، د بل به کنټینیوس وي، د بل به پرفیکټ وي او د بل به پرفیکټ کنټینیوس وي. نو فیوچر ته دا خبرې فیوچر ته هم وکړه چې ستا چې کوم څلور بچي وشي د هغې به د یو نوم به انډیفینټ وي، د بل به کنټینیوس وي، د بل به پرفیکټ وي او د بل به پرفیکټ کنټینیوس وي. اوس د نیکې خو دا خبره وکړله چې د بچو به دې دا نومونه وي، خو اوس دا پاست او دا پریزنټ او دا فیوچر خپل منځ کې ناست دي. دوی خبره کوي چې لکه
کپرس که موږ نومونه یو شان کېښودلو نو دا به خلک پیژني څنګه نو د ټینس ورته وویل که نه چې ته به اوس خپل نوم لګې که نه د پاست سره به فاست انډیفینټ کنټینیوس سره به د فاست کنټینیوس او د پرفیکټ سره به فاست پرفیکټ او د پرفیکټ کنټینیوس سره به فاست پرفیکټ کنټینیوس لګې دغه شانتي د پریزنټ انډیفینټ سره پریزنټ انډیفینټ پریزنټ کنټینیوس پریزنټ پرفیکټ او پریزنټ پرفیکټ کنټینیوس دغه شانتي فیوچر انډیفینټ فیوچر کنټینیوس future perfect and future perfect continuous نو په دې طریقې سره به تاسو به چېرته هم نه غلطېږئ دا ورته دی ټینس دا خبره وکړله نو اوس دا ټینس غونډ څو دي دا غونډ راځي که نه 12 څو شو دا غونډ شو 12 نو ټول 12 ټینس شو نو که دا فرض کا دا انډیفینټو کنټینیوس او پرفیکټ او پرفیکټ کنټینیوس په صحیح طریقې سره زده کړل نو دا هم او دا فیوچر د فیوچر او د پرزنټ دا ورته به آسان وي اوس څنګه آسان وي ځکه چې په دې کې بیا مخکې بدلېږي څه شی هیلپینګ ورب پکې بدلېږي اونلی صحیح ده دې کې د هیلپینګ وربس بدلېږي او د ورب چې کوم فارمز دي دا پکې بدلېږي صحیح ده مطلب 1 یا 2 یا 3 ور فرست فارم سیکنډ او تھرډ فارم دا پکې به تاسو چینج کېږي بدلېږي دا خو تاسو ته ما خبره وکړله چې دا صحیح د اصل کې ټینسز وو ما ته په دوه طریقو سره ویل په اسانه پښتو کې صحیح ده نو امید ساتم ته به اوس ښه پوه شئ اوس راځو څه ته پرزنټ ټینسز ته چې پرزنټ ټینسز کم دي او د هغې څه یوزز دي